د الله سبحانه وتعالى سلامتی رحمت او برکت د پر تاسو وي. د رڼا لار خپرونې ته ښه راغلاست. تر سره زه احمد شکیب احمدي د خپل میلمه سمیع الله حازم دیني عالم سره یم. استاد محترم ستړی مه شئ، په خیر راغلئ. ژوندي اوسئ. مننه له دې چې زموږ بلنه مو ومنله. جزاک الله خیر. استاد جان، په تیرو خپرونو کې مونږ بحث درلود، خو یوه موضوع چې پاتې شوې او تاسو غوښتل په هغې اړه بحث وکړئ، دا وه چې یو دوست ویلي ول چې زه غواړم پور ونه کړم، ولې کار هم کوم ورسره، ما بیا هم چې دی قرضداره کېږم. هغه پوښتنه نیمه پاتې وه، جواب یې البته نیمه پاتې وه. زه غواړم دغه جواب مکمل شي، ځکه ډېری ملګري په تنګ دي د دې نه چې قرضداره ونه اوسي، پوروړی ونه اوسي. نو ما د دې جواب ورکړی و، یو نیم جواب مې ورکړی و چې ما ویلې که چېرې یو ځوان غواړي واقعا، نو نن ورځ خو مشکلات زموږ په وطن کې ډېر دي او واقعا ډېر خلک د دې نه شکایت هم کوي. ما وویل چې که چېرې کېدای شي دا ځوان او دا مسلمان د الله تعالی په نظ باندې مقام د ده لوړ وي، نو دی د ډېر مخلص اوسېږي په خپلو کالو کې، کارو کې هر کار چې کوي تو په هغې کې د اخلاص کوي، نو انشاءالله په واسطه د اخلاص د انشاءالله دی به د قرضونه الله تعالی خلاصوي. او بله لارې دا ده، ما وویل شي نو دی د په شریعت باندې پایبند اوسېږي، نو دا دعاګانې چې قبلېږي په هر وخت او په هر ځای کې هغه آداب مراتېږي نه، لکه د منځونه وروسته ما وویل چې دعا قبلېږي وروسته د فرض منځونه یا د سنت منځونه، خو مقصد دا دی چې په جومات ته راسي او منځ وکړي. او دا خو واقعیت خبره ده چې په هر ځای کې آداب د هغه نه صحیح کېږي. نو دعا، نو که چېرې مساجد ته راسي او منځ وکړي، په مساجدو کې دعاګانې وکړي، نو الله مطالبه د دعاګانې خیر ترې قبولې کړي او د قرضدارۍ نه بدی خلاص کړي، په شریعت باندې د دی پابند اوسېږي. او بله لار دا چې په احادیثو کې راځي، پیغمبر علیه الصلاة والسلام غواړي که چېرې یو نفر غواړي چې د قرضدارۍ نه خلاص شي، نو او که چېرې دی غواړي چې د قرضدار هم اوسېږي او مشکلات زندګي هم حل شي، نو دی د وروسته یعنی ماښام مازنه وروسته یا شپې طرف نه ووایو سوره واقعه دی همیشه تلاوت کړي، سوره واقعه. اما داسې د نه وي لکه موږ په جامعه کې خپل جامعه کې یو، لکه په حدیثو کې راځي دا مونځ سحر مونځ چې دی د فقر نه انسان خلاصوي. نو بعضې خلک بیخي د عبادات داسې کړي دي چې فقط د فقر نه خلاصم، د قرضدارۍ نه خلاصم، د مشکل نه. عبادت باید د الله تعالی عبادت وشي، په څنګ کې دا فضایل شته دي. نو دا ورور یې داسې وکړي همیشه د الله تعالی یادوي او د عبادت الله تعالی دی کوي او شپې طرف نه دي دغه سوره واقعه خپل وظیفه وګرځي. بله استاد، یو شی چې په افغانستان کې په دې اړه تیروتنه کیږي، کله چې مونږ وایو چې یو انسان د اخلاص مند اوسي، نو هدف دا ده چې هغه د بربادي اوسي، هغه د خپلې پیسې بې ځایه مصرف کړي، هغه د خپلې پیسې چې د نورو ته ورکړي. هغې معنی دا نه ده، ما هدف دا دی چې په کوم کار کې، لکه دوکاندار دی، په خپل دوکان کې دې مخلص اوسېږي. په اسلامي جامعه کې زندګي کوو، یو مسلمان ورو دوکاندار راځي، نو سړی به سره چې مخلص اوسېږي. هدف دا چې د حرامونه د ځان وساتي، هغه ناروانه ځان وساتي، کوشش دی وکړي چې هغه په اسلام طریقه څنګه بیان کړي، د اسلام هغه طریقه باندې تجارت خپل کارونه مخکې یوسي، انشاءالله الله تعالی به د قرضانو نه خلاص کړي. سلامت اوسې. بله پوښتنه راخلم استاد، دغه پوښتنه راسره شوې ده چې د جمعې لمونځ زیات فضیلت لري که د جنازې لمونځ؟ شاید د فدایي چې که په یو وخت کې هم د جنازې لمونځ او هم د جمعې لمونځ، کوم یو بهتر دی؟ بهتره دا تاسو خپل اشاره وکړ تاسو احمدي صاحب شي نه کې د شهادت فدای چې په یو وخت کې عامه دا دوا اړخلري. کچيري هدف دا وی چې کوم یو فضیلت ډیر ده، یعنی جدا جدا زوایم چې په اسلام کې دا څه نه ده چې یو نفر وایي چې دا داسې دی وشي او داسې دی نه کیږي. لکه نن ورځ دغه بحث ډیر ده په من جامعې کې، وای دا حجاج چې وای حج تزي عمرې تزي سوق معتمرین دي عمرې تزي، دغه پیسې دی په فقرا او په مساکینو تقسیم کی او دا دی داسې وکي واسې دی وکي. زوایم چې دغه بحث څه ضرورت ده، څه ضرورت دی؟ نو دغه بحث اصلا مناسب نه ده چې دا ډیر خلک مطرح کیږي په معنی کې. نو دا ټول اعمال صالحه دي، د الله تعالی په نسبت باندې ډیر مقبول دي. کوم نفر غواړي حج وکي، حج دې لارسي، او په مساکینو باندې په فقرا باندې دې مصرف وکي، په وطن کې ډیر مشکلات لرو. نو دغه بحث هم لکه عین شکل دی. نو داسې که هدف د دې داسې وي چې کوم یو فضیلت ډیر دی، یعنی دواړه دی وکي، کوشش دی وکړي جمعې مانځه کې حاضر اوسېږي او د جنازې په منځ کې هم حاضر اوسېږي. مخکې موږ بیان وکړو چې
پیغمبر علیه السلام وایي که څوک جنازه کې په آخره پورې الله تعالی دوه قیراته ثواب ورکوي، نو دام ډېر فضیلت لري. اما حکم بیا فرق کوي، لکه د جمعې مونځ فرض عین دی، فرض عین دی، باید حاضر اوسېږي. که چېرې حاضر ونه اوسېږي ګناهګار یې، نو باید حاضر اوسېږي جمعې مونځ کې. اما د جنازې مونځ هغه فرض کفایي دی که یو عده مسلمانان لاړ شي جنازې مونځ کې شرکت وکړي، نور غاړه خلاصېږي. او که چېرې هدف دا وي چې په یو وخت کې په عین وخت کې وي او ستا په اختیار کې نه وي چې هغه جنازې ته وخت ورکړي چې یعنی ساعت وروسته وشي یا نیم ساعت وروسته دا جنازې لمونځ وشي، نو که چېرې په اختیار کې د نه وي او یو ګروه مسلمانان تلي هغه جنازې لمونځ کوي او دفن یې کوي، نو بیا دا بهتره ده سړی په انسان پوه شي وکړي مسلمان په دې په جمعې لمونځ کې شرکت وکړي، جمعې لمونځ وکړي، او وروسته که چېرې وکولای شو چې جنازې لمونځ کې شرکت وکړي ښه ترخه کوي، نه شو کولای پر جنازې په جمعې لمونځ کې شرکت کول دا بهتر دي. استاد، یوه پوښتنه چې ما سره پیدا شو ستاسو له خبرو، د حج او د غریبانو سره د مرستې په اړه که غږېږو، لکه څنګه چې د جمعې او د جنازې د لمونځ په اړه وغږېدو، د جمعې لمونځ فرض دی، د جنازې لمونځ نه دی، نو که چېرته یو پکې ټاکې په عین وخت کې ټاکې، اول به د جمعې لمونځ ټاکې. واضح خبره ده. په اوسني شرایطو کې یو څوک که چېرته حج ته ځي او هلته یو ورور غریب هغه د لوږې نه مري، دلته بیا اولویتو کې کوم یو باید مشخص؟ دلته خو داسې ده چې ما ول وویل چې اولا دا مناسب نه ده چې دغه بحث ډېر مطرح کېږي. څوک غواړي حج ته لاړ شي، عمرې ته لاړ شي، نو دا څه په معنا ورکوي چې ولې مساکینو سره همکاري وکړه هلته مزنه؟ داسې خبره در نه کوي. څوک هم دې عمره وکړي او هم دې مساکینو سره همکاري وکړي، فقرا یتیمان دا دې نه یاده نه وباسي، هغوی پوښتنه دې هم کوي. که چېرې احیانا داسې حالات راځي چې یو نفر داسې وایي چې زه خو توان نه لرم، تنه یا به عمره کوم یا به همکاري کوم، نو دلته حالات ته فرق موږ نظر کوو، ورته ګورو چې حالات څنګه دي، یعنی حالاتو ته به ګورو. که چېرې حالات اضطراري وو، اضطراري حالات دا معنا ورکوي چې خلک د لوږې نه بالکل مري، واقعیت هم دا ده، نو بیا خلکو سره همکاري. او که چېرې داسې عادي حالات وي، لکه موږ اوس عادي حالات لرو، هر څوک په لاره کې ولاړې خیرات غواړي، نو دا بیا عادي حالات دي، کور ودان، دلته بیا حج بهتر دم اخلو دم. بیا هم ښه راغلاست. یوه ډېره جالبه پوښتنه لرم، هغه دا چې احمد راشد راته ویلي زه غواړم یو څوک هیر کړم، ولې هیرولی نه شم؟ په دې اړه مونږ بحث هم کړی استاد، چې که چېرته د حلال لارې نه یې خو مه یې هیروه او نکاح وکړه واده وکړه. شرایطو ته په کتو څنګه که چېرته وغواړو یو څوک هیر کړو، نو حتماً به د حلال لارې له د هغې ترلاسه کول یا هغې ته رسېدل ستونزمن وي، څه باید وکړو چې یو څوک هیر؟ تاسو ښه ویلې، خپله دې هم د جواب حل کړو. ما هم داسې اشاره کوله چې نو د حلال لارې نه وي او که د حرامې، که چېرې یو نفر غواړي حلال لارې نه چا سره دوستي وکړي او محبت ورسره لري، دوستي ورسره لري، دا خو واقعیت خبره ده، نو ورسره دوستي د نور هم محکمه قوي کړي. که غواړي یو ځوان د یو نجلۍ سره نکاح وکړي، نو دا ښه خبره ده، شریعت ورته جواز ورکوي. اما هغه موانع نه وي پکې، موانع د شریعت پکې نه وي. که چېرې هغه د حلال لارې نه وي او د حرامې لارې نه وي، لکه یو چا سره ارتباط یا داسې زړه کې داسې غوښته چې هغې سره نکاح وکړي یو ځوان، اما متاسفانه چې د لاس نه یې ووتله، یعنې بس زما د لاس نه وتلې ده، اما بیا هم د نظر نه خطا کېږي، یو څوک نه خطا کېږي. نو دلته پیغمبر علیه الصلاة والسلام لکه اشاره نفس او شیطان ته کوي. یو طرف ته شیطان کار کوي، تا متوجه کوي هغه حرامو طرف ته، بل طرف ته نفس حاکم دی، نفس کار کوي. نو لاره حل پیغمبر علیه الصلاة والسلام وایي چې تاسې مه هیروئ هغه شی چې هاضم اللذات دی، قطع کوونکی د هوا او د نفس دی، قطع کوونکی د نفس دی، هغه نفس چې نفس غواړي اما ستا نه هیریږي، لکه حرامو ته د نظر کېږي بیا غواړي چې ځان کنټرول کړي بیا نه کېږي، اما حرام پسې روانې. نو دې وخت کې پیغمبر علیه السلام وایي تاسو مرګ مه هیروئ. مرګ یوه لاره د هیرېدو د حرامو دا ده چې سړی مرګ روزانه څو دفعې ذهن ته راولي، او قبر یا تراولی، د ملائکه پښتنه یا تراولی، هغه حالات د قبر یا تراولی چې هیڅ کار ناراضي فقط زما اعمال. پیغمبر علیه الصلاة والسلام وایي چې تاسو دغه مرګ مه هیروئ چې قطع کوونکی د هغو خواهشاتو دی. نو که چېرې تاسو څوک غواړي چې دغه حرام د نظر نه ختم شي او نور یاد ته رانیسي، مرګ دې ډېر ډېر یاد کړي،
ان شاء الله په دې واسطه به الله تعالی د دې دینه نجات حاصل کړي. د یو لار ده بل لار مشته واست بس نو فعلا خدای ما ده صحیح ځکه دغه ډیره وخت د هریدل ستونزه په ځوانانو کې هغه چیز مونږ نه وای نسل ده او د هیواد راتلونکی ده. د دین لپاره چې د دوی جوړونکی رول لري. مهمه بل مسله چې کچیرته غواړي د طبي اړخ نه هم ځینې مشوره واخلي او طبي اړخ لبوینو دقیقا د مرګ تر څنګ کوشش وکړي چې بوخت اوسي او کچیرته تاسو په عبادت بوخت اوسي نو نور الله نور، کچیرته د قران کریم په تلاوت بوخت اوسي نو نور الله نور. هر کله چې یو انسان یوازې کیږي هغه خاطراتو ته ځي، هغه یادونو ته ځي چې هغه یادونه یو څوک ور یادوي. او کله چې یو څوک تاسو ته در یادېږي ستاسو د خفګان لامل ګرځي. کله چې تاسو خفکیږي په وجود کې چې د ډیره انزایمونه هغه چې باید تاسو خوشاله وساتي راکمیږي. او کله چې د انزایمونه راکمیږي انسان ژور خفګان ته ځي چې انګریزان ورته ډیپریشن وایي. او که دا ډیپریشن دوام وکړي تاسو خپل وظیفه له لاسه ورکوئ شئ، خپل کورنۍ له لاسه ورکوئ شئ، زده کړې نشئ کولی او بالاخره پایله یې ځان وژنه ده، کوم چې په مسلمانانو کې ډیره کمه ده ځکه دوی د عقیدوي اړخ نه ډیر پاخه دي او د ځان وژنې نه مخکې دوی الله سبحانه وتعالی ته ځان سپاري، خپل زړه ورته سپاري او ارامتیا لاسته راوړي. استاد بله پوښتنه غواړم وکړم، هغه دا چې دلته ویل شوي دي چې که چېرته د اختر د لمونځ طریقه بیان شي. ښه، ډېر ښه. نو اوس خو همدغه وخت هم دی، نو د دې پوښتنه دا ډېره ښه ده او اکثره مسلمانان دې کې مشکلات هم لري. ما پخپله خلک صف کې لیدلي دي چې اشتباه کوي. نو الحمدلله د خدای تعالی غټ نعمت دی چې په کال کې دوه دفعې مونږ باندې دا خوشحالیګانې راځي او اختر لمونځ پکې کوو. نو انشاءالله اکثره مسلمانان په دې کې بلد دي. خو چیرې چا دا طریقه د ذهن نه وتلې وي، نو طریقه یې دا ده کله چې امام پسې درېږي غواړي چې ودرېږي اول به نیت وکړي. نیت مې وکړه دوه رکعته لمونځ هغه واجب سره د تکبیرونو او دې حاضر امام پسې مې اقتدا وکړه. داسې نه چې بعضې مسلمانان دغه نیت کې ډېر وخت تېروي، نیت وایي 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 هغه تکبیر ولام ترنه تېر شي او هغه سوره فاتحه هم ترنه تېروي او دی فکر کوي درې څلور دفعې لاس جګوي او کته کوي بیا جوړ نه راځي. داسې نه ده. نیت اراده د قلب ده. کله چې هغه زړه کې هغه اراده زړه اراده وشي هماغه نیت دی. بیا هم په ژبه باندې دومره ووایي همدغه چې ما وویلې. نو هغې نه وروسته سبحانك اللهم ویل کېږي په اول رکعت کې سبحانك اللهم، او لاسونه به تړلي وي، لاسونه به ځوړند نه وي. داسې نه چې بعضې مسلمانان دې وخت کې لاس ځوړند کوي، نه، لاسونه به تړلي وي. بیا نو چې کله امام تکبیرات شروع کړه درې تکبیرونه وایي نو لاسونه به سم د امام لاسو سره پورته کوي، غوږو پورې به پورته کوي، نرمۍ د غوږو پورې، یا خیر لاندې وباس مشکل نه ده. نو دا لاسونه به هغې نه به وروسته لاسونه به ځوړند وي. دلته بیا اکثره مسلمانان لاسونه تړي، نه، لاسونه به ځوړند وي درې تکبیرو کې. وروسته د دریم تکبیر نه بیا به هم لاسونه تړل کېږي. داسې به نه وي چې بیا بعضې اکثره مسلمانان فکر بل خواته ځي، نه، لاسونه به تړل کېږي. بیا به امام سوره فاتحه وایي او قرآن کریم نور هم ورسره وایي، هغې نه به وروسته بل تکبیر کې رکو ته ځي. همدغه رنګ به دا رکعت پوره کېږي. نو خو نور لمونځ څنګه کېږي؟ هماغسې لمونځ به کېږي. کله چې امام دویم رکعت ته جګېږي نو دلته به فورا لاسونه تړی. اکثره مسلمانان د وخت فکر کوي چې امام به اوس به دا نور تکبیرونه به مخکې د رکعت په شان باندې وایي، نه، دلته به لاسونه تړل کېږي. نو امام به سوره فاتحه او آیات د قرآن کریم نور به ورسره وایي، هغه طریقه چې په شریعت اسلامي کې د امام مراد دی. نو هغې نه وروسته به مقتدي متوجه اوسېږي، داسې نه چې غافله شي او که امام الله اکبر وایي دی رګو ته فورا لاړ شي، نه، نو هلته به امام درې تکبیرونه وایي، لاسونه به وګو ته پورته کېږي او لاسونه به کته ځوړند وي. نو درېیم تکبیر نه وروسته بیا به هم لاسونه ځوړند وي. داسې نه وي چې وې تړې بیا څلورم کې رکو ته لاړ شي، نه، نو درېیم رکعت کې به درېیم تکبیر نه وروسته لاسونه به ځوړند وي، څلورم تکبیر سره به فورا رکو ته لاړ شي. همدغسې دا مونځ به تپېږي. که څوک که چېرې یو نفر وروسته راشي په هغه وخت کې راځي چې امام دا رکعت تقریبا خلاص کړی دی او رکوع کې دی، نو دی به څه کوي؟ که چیرې وخت و او امام نه وای په دې حالات کې رکوع ته تلی و، پوهېده چې نه وای تلی دی، نو دی د تکبیر اولا ووایي او فورا درې دفعې د تکبیرات تکرار کړي، بیا دې رکوع ته لاړشي. او که چیرې رکوع کې بیا دغه دینه ورسره، نو که چیرې رکوع کې لاړ
په دې رکو کې په ولاړه ونه شو ویل وخت کم وو به دې په رکو کې تسبیحات او بزای کې دي تکبیرات من نو استاد کور ودا او سم یو لنډه د مخلو بیر تر اگرسو بیام خراغ لاس تلی مشه استاد گرچه ماستاسو خبری پریام کری د اختر دل منزه پاره مغوختل زنی نور مسائل هم راستر شده که میره بانی؟ او وزما دیزه پر خبر را غلی وکر چیر یو سوک رازی او امام رکوت تلیوی او ده نشی کولای چه ده خپل تکبیرات پورا کی ورست ده تکبیر اولانا نو کل چه رکوت تلار پر رکو که پزاید تسبیحاتو باید سووی ام دا خپل تکبیرات زواید پورا کری یعنی دا ضروری دی باید پورا کری نو کله چې امام پاسیدنه وسره یو ځای پاسید دا رکعت پکې کې چیرې احیانا یو څوک راغله او دا حرکت به خېتله او امام په سجده کې وو دا رکعت نه بیا دی هغه رکعت چې د نه پاتې دی کله چې هغه دی به تر په ځای کې نو په هغه کې دا تکبیر زواید پورا کړي بیا دی تلاوت شروع کړي صحیح کور ودان او استاد دغه موضوع کې چیرته بیان شي او چانه کې چیرته د اختر مونځ پاتې کیږي قضایي کولای شي یا نه نه قضایي نه لري کوشش وشي چې منځ دی حاضر شي کچېرې دا مونځ نه پاتې شي نو قضایي نه لري او ښه مناسب خبره نه دا واجب ده باید مسلمانان په دې کې سستي او بې غوري ونه کړي بله پوښتنه استاد راسره عبدالواحد وردګ مطرح کړې ده د راته ویلي دي چې که چېرته زمونږ کار بندي او یو فرد رانه چې دی رشوت غواړي نو هلته حدیث شریف ته په کتو سره دی وایي که مونږ رشوت ورکوو هم ناروا کار دی که رشوت اخلوم ناروا کار دی اما اوس مو کار بند دی بله لاره نه لرو څه وکړو که رشوت ورکړو ګناهګار یو ښه په ارتباط رشوت خو دغه دی ټول ته معلومه شه پیغمبر علیه الصلاة والسلام وایي چې الراشي والمرتشي کلیهما فی النار دا دواړه به په دوزخ کې سوځي اما ارتباط په دې کې چې که چېرې یو کار بند وي اوس کار تر کاره پورې ده نو داسې به نه وي چې که دا علما ټول جواز ورکوي د دې چې هر ځای کې چې کار بند وي نو پیسې به ورکوي ځان به خلاصوي او کار به دې مخکې بیایي نو دا خو مناسبه نه ده اما رشوت ته زمینه مسئله رشوت همدغه رشوت همدغه معنا ده چې کار دې بند وي او نو بس ته پیسې ورکوي او ځان مخکې کوي بل چې حق ضایع کوي او مخکې بخېزونه وایي نو دا اصلا مناسبه نه ده او که چیرې داسې وي یو نفر پوهیږي زما حق ضایع کیږي حق دې مسلم دی ته پوهیږې چې دا زما حق دی او یو څوک راغلی دی ستا په کور باندې ادعا یې شروع کړې ده په دروغو باندې او دغسې یو نظام او دغسې یو مرکز هم نشته ورته شکایت وکړي او د ستا هغه اواز واورولی شي او نور هیڅ لار نشته پوهیږي چې په ما باندې دلته ظلم کیږي او یا داسې پوهیږي چې په ناحقه باندې شل کاله دې قید خیزي په ناحقه په یو ځای کې ګیر کیږي پوهیږي چې زه ملامت نه یم مشکل نه لرم بس هسې ګیر راغلمه نو پوهیږي چې شل کاله قید خیزي لس کاله دې قید خیزي ماشومان فامیل دا کور دا څنګه کیږي یا دا چې د تاوان کوي لس یو لک ډالر کور دې خلک غصب کوي درنه اخلي او نور هیڅ لارې نه وي ټولې لارې بندې وي اول کوشش وکړه قضا وګوره چې قضا کې ساته لار پیدا شي که چیرې پوهیږي چې دلته باندې بیا ظلم کیږي هیڅ لاره نشته نو بیا جواز دی چې هغه خپل حق ترلاسه کړي داسې نه وي چې بیا خپله خو ځان ته خو وجدان هم پوهیږي چې دا حق زما دی او که نه دی او که داسې پوهیږي چې زما حق نه دی په بل چا دې ادعا کړې ده او بل چا حق پایمالوي او یا دا چې مجرم یې جرم لري او ځان خلاصوي دا نو بیا رشوت دی دلته بیا حرام ده او دغه مفهوم د حدیث پیغمبر علیه السلام دی کور ودان استاد یو بله پوښتنه زلاله هاشمي کړې ده دی وایي چې په ډېریو حالاتو کې داسې کیږي چې یو فرد نه د اسلام په نوم سو استفاده کیږي او دا سړی فکر کوي چې د اسلام ته کار کوي نو که چېرته ده ته زیان رسیږي د ده نه به یې خدای پوښتنه کوي او که نه هدف یې دا دی چې یو انسان حرامې کړنې د اسلام په نوم کوي او دی په نه پوهیږي نو هغه څوک چې دی تحریکوي چې د اسلام په نوم غلطه کړنې وکړي هغه خو ګناهګار دی آیا دغه شخص چې نه پوهیږي او دا کړنې کوي ګناهګار دی او که نه داسې ډېر خلک دي وایي چې ولا زه نه پوهیدم استاد په دې اړه ستاسو نظر څه دی او ډېره مهمه موضوع ده او مهمه موضوع ده ښه دې په اړه خو احمدي صاحب واقعیت نومره دغه مشکلات هم روان دي که موږ ښه متوجه سو دغه په قوانینو کې هم زموږ داسې هغه دی
وای د قانون نه ناخبری د خپل چې هغه نه جرم ده جرم ده او دا دا سبب نه ګرځي چې د هغه نه خلاص شي جرم جزا نه خلاص شي جزا نه معاف شي ځکه چې قانون شته ته به خبره او عاقل می هغه موانع پکې موجود نه دي چې او چا کې چې یو نفر مثلا مجنون وي اغه لیوانه وي ماشوم وي په خبره باندې نه پوهیږي یا دغه کوم بل عذرم په یو چا کې نه وي او د اسلام قانون نه او د یو نظام قانون نه به خبره وي نو هغه د لپاره دلیل جوړیدای نشي نو کچیر یو نفر دغه کارونه کوي او د چا په فرمایش سره کوي یو بل څوک ته امر کوي چې داسې وکړه داسې وکړه او دوی وایي چې زه خو په دې نه پوهیدم چې دا حق دی او کنه حق دی نه دا څنګه دا اول به زام پوی کړی بیا غین ورسته به په غیبانی عمل وکي کچیر څوک دغه یو کار کوي او وایي چې زه نه پوهیږم ناروا کوي او وایي چې زه نه پوهیږم او وایي چې د دې قانون نه خبر نه وم د شریعت قانون نه خبر نه وم او د قوانینو نه زده په دې نه خبر نه وم نو دا سړی مجرم دی دا د جزا نه خلاصيږي نه د دې دنیا کې جزا نه خلاصيږي نه لکه داسې وشي ټول خلک به وایي چې ولا ما خو جرم کړی دی او قاضي ورته وایي چې ته خو مجرم یې او ستا جزا دا ده وایي زه خو د دې نه خبر نه وم د قانون نه خو زه خبر نه وم دا نه خبرېده دا دلیل کېدای نه شي دا سړی په دې دنیا کې هم مجرم دی او د الله تعالی په نظر باندې دا سخت مجرم صحیح دغه یو موضوع چې ډیره زیاته مهمه ده ورته پام وکړئ دغه مسله ولا چې ډیره خلک دغه بانه کوي چې یره مونږ خو د اسلام په نوم کوو دا که موضوع صحیح ده او که غلطه ده نو دغه خلک پوهیږي چې مونږ ته امر کوي جزا به هغو ته ورکول کیږي خو مونږ د اسلام په نوم کوو نو مونږ خو مافیو مونږ به خدای بخي کوم چې مولوی صاحب ورته اشاره وکړه که چیرته تاسو داسې کړنه کوئ چې هغه په اسلام کې ناروا ده او تاسو د اسلام لپاره کوئ یا یې د اسلام په نوم کوئ جزا به حتمن الله سبحانه وتعالی تاسو ته درکوي خپرونه هم کوشه همدغلته پای ته رسوو مننه چې راسره وئ تر بیا او بلې خپرونې مو الله مل ښې چارې خبر